السلام علیکم نو والے امید دارم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وي عزت من او زادم لګیدل دی خپل خواږه خور د واده په ورځ باندې بې دردی سره کتل کړه اعظم نو دا یې ولې کتل کړه ټول معلومات تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کوم چې دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي د دې معلومات نه مخکې چې تاسو ته دا یادګي نه وکم تاسو کو چرې زموږ په دې نیوز کلیک چینل کې نوی وي چینل هم نوی سبسکرایب کړه مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو او ساده ټلوي نشان واحد چې خایو نه معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروځي کی عزت منو وستا اوس دا شانتي ظلم زته کیږي چې نن څنګه په نوخه کې دا واقع مخې ته راغلی دا چې یو خور د واده په وز باندې خپل شړی و بې دردې سره دغه د پاره کتل کړل دا مینوال د واده په وز باندې دی جنې د خپل یا سره په موبایل باندې خبرې اترې کولې چې ور په شکی شوی دی وته ویل چې خور دا کار مکوه وستا واده دی او علالا نکاح دی کیږي ته دغه د پاسم په دوه خلکان سره په موبایل باندې خبرې اترې مینوال دغه خور ورته په خندا شوې ده او ورته ویل دي چې زمړه ورکشه خو مینوال دا وویل په شکي شولو چې دین دغه خور به مې اوس بل چا سره مټي ځځي ځکه دا په موبایل باندې خبرې کوي دغه شانتې د واده په ورځ باندې ډېرې جنکۍ د کون نه تښتېدلي دي خپل خاوند یې پریښی دی او د واده خلک هم راغلي دي او دغه جینې د خپل یا سره تښتېدلي وي مینوال د دغه ورور چې دی نو د دغې خبرې نه یېرېدلو نو دا ظالم لګېدلی دی خپل خور په تمانچه باندې شته دا او مينوال دغه ور تختی د دې چې وس هم دا لانی د گرفتار شوی دا چې گرفتار شي عزت مند ته بخبل سزا ملاویږي الله تعالی دې نو مسلمان د داسې حادثې نه وساتي مينوال زموږ د دې ویډیو مقصد عمده دی چې اس کله داسې ظلم زته مکوي نوال یا به دغه خور تښتېدلی یا به نه تښتېدلی سې په موبایل باندې خبرې اترې کول چې چا سره کول خپل خاوند سره کول خپل یار سره کول خو مینوال دا وویل په شکي شولو او شک د پاسه یې دا ویشتله زموږ د عزتمند ته نن ورځې معلومات د دیزې پورې د نویو معلوماتو لپاره ته سره زموږ دا نیوز چینل ته سره سبسکرایب کړئ خوا کې اوسه د ټلوي نشان وه چې خایو نوي معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.